Channel subscribe ka. نو دسې د الله مخلوق سره محبت ساتن، انسان سره محبت ساتن، خپل پڑوسی سره ښه رویه ساتن، خپل پڑوسی باندې خیال ساتن، دا ټولې د ګټې خبرې دي او دا ټولې د اجر او د ثواب خبرې دي او دا ټولې د الله رضا کول یو ذریعه دی. دا ټولې خبرې ځان کې راوستن چې دا پتا کې راشي نو د الله رضا درته نصیب کیږي، الله به درنه راضي وي، الله به درجې درکوي، الله به د بدل په نیکو درکوي، الله به د کله خفه کوي نه، الله رب العزت به در هر وخت رحم کوي، تکلیفاتو مصیبتونو آفتونو دینه به د الله په امان کې ساتي. نو دی وجه نه د الله په مخلوق باندې همیشه رحم کوو. کم یو شی هم دی کاغذ سپی وي کا پیشو وي او کاغذ هر یو شی وي د الله مخلوقاتو کې هر یو شی وي په هغه باندې رحم کوو. د متخفل نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم درس پرې خېدې مو دپاره. نو دی وجه نه د الله مخلوق سره محبت زده کو، مینا او محبت زده کو.